بسم الله الرحمن الرحیم. دا جنگونو نستړي زلمی، دا مصیبتونو نستړي زلمی، دا د خپل وطن نه بې کوره شوي زلمی چې کله د خپل حق آواز پورته کوي په والله زړه مې وایي چې ورته ټول ټکوړې ټکوړې شه او د دوی د زړونو دادګیرنه وکړه. ډېرو قدرمنو مشرانو او راغلو ډېرو د ننګ او د غیرت نه ډک ځوانانو، د زړه د تله ستاسو حوصلې ته، ستاسو صبر استقامت ته سلام کوم چې د هغې یرې د هغې ډول ماته مو وکړه، هغه مو هر شی مات کړل چې کوم ستاسو په زړونو کې دننه بندي کړي وئ. داسې حل و چې په وخت کې به هم چا بل چاته د ظالم خبره کوله، بیا به هم داسې کوله لکه په سر پرې چې چا ټوپک ورته نیولی وي. خو نن دغو ځوانانو هغه یې ماته کړه، هغه ډار یې مات کړو او راووتل او په ډاګه وایي نن دا څو ورځې دا د پښتنو د مستقبل د طی کولو ورځې دي چې د پښتنو راتلونکي ژوند به څنګه وي. آیا بیا به خلک ورکېږي؟ آیا بیا به میندې ژاړي؟ آیا بیا به د پلارونو په مخ کې زمن کتل کېږي او یا نه؟ دا جواب غواړم او په ریټن کې یې غواړو. انشاءالله چې کومه هم معاهده کېږي، چې کومه هم فیصله کېږي، د هغې فیصلې فوټوکاپۍ به د دغې سټیج نه موږ داسې درولو. او که څوک لیکلو ته تیار نه وي بیا موږ هم پاڅېدلو ته تیار نه یو، دلته به ناست وو. ملګرو زه د څو ورځې تاسو ته ځینې واقعات بیانوم، هغه ستاسو جذبات کولو دپاره نه، هغه د چا اوښکې او ژړا او وینې دلته پیش کوم چې هغوی د تاسو یو فیصله وکړو، هغوی دپاره تاسو کار وکړو. ما ته بلال ویل پرون هم دلته یو هلک راغلی و، هغه د مردان و، هغه په تشدد په ملتان کې تبه شوی او دېرش ورځې کېږي چې د هغه FIR نه کټ کېږي. د هغه تپوس دا د ټولو مظلومونو، دا د ټولو چې کوم خلک د خلکو بدبخته جوړ کړي دي د هغې ټولو اواز به جوړېږو انشاءالله. او دا آخریني درنه نه ده، دا خو اوس سلسله شروع کېږي، دا خو اوس په دې نه بعد به نورې درنه راځي، په دې نه بعد به نور ګامونه پورته کېږي. که چېرته موږ ته یو ښه ژوند نه راکړو، که چېرته د سټیټ ټولې ادارې، فوج هم، عدلیه هم، پارلمنټ هم درېواړو موږ ته شروټي نه کړله، بیا به موږ نورې مسلې هم اوچتوو، بیا به ډېرې سپکې کېږي، بیا به ډېرې سپورې خبرې وي، بیا به ډېرې سپکې خبرې وي. نن ورته په مزه مزه خبرې کوو، نن ورته په پرامن طریقه سره کوو. او یاده دې وي څوک ته کنفیوز کېږي نه، خبرې به سپینې کوو، پټې به نه کوو انشاءالله. دا مظلوم اواز موږ په پرده کې نه کوو، د مظلوم اواز نه الله پاک هم وایي چې د مظلوم اواز او په ما کې پردې نشته، دلته به هم پردې نه پې جوړوو، خو صرف د نظم او ضبط دپاره به صبر هم کوو، استقلال به هم وي، استقامت به هم وي، ناست به هم وو انشاءالله.
زه تاسو ته ما تاسو ته ډېرې مسلې دلته یادې کړلې. موږ د IEDs د ماینز د صفا کولو مطالبه ولې کړې وه؟ ځکه چې هلته په وزیرستان کې چې کوم زیاتۍ شروع دی د هغې وجې نه هغه خلک چې دای د کرایې د کور کرایه ادا کول کړی شي دومره وستی وي چې دای د کرایې د کور کرایه ادا کولی شي هغه په وزیرستان کې نه اوسېږي هغه ټانګ دیکان پېښور اسلام آباد کې اوسي. صرف هغه خلک چې دای دومره غریب وي چې د سره د کرایې کور کرایه ادا کولو خرچ نه وي هغه په وزیرستان کې اوسېږي. نو د هغو بچیان په ماینز کې په IEDs کې الوزول کېږي شهیدان کېږي معذوره کېږي. د هغو مطالبه د هغه په بنیاد موږ کړې وه او دا به چې څوک هم راځي خواست کوو مشرانو ته چې څوک راځي مذاکراتو ته هغه ته دا خبرې یو څو واقعات په شکل کې خامخا کوئ. وروڼو سپین مازه کې هلته د یو کور عیده ته صرف 2 ورځې پاتې وې. هلته دماکه شوله د یو کور او 2 کسان په هغه کې شهیدان شول. یوه خور وه ورور کور ته راغلی وه او 2 بچي یې وو او واپس کور ته دوی یوازې لاړه. د ده سره بچی نه شو پاتې ځکه چې هغه ماینونو چې دلته څوک امن نه خوښوي هغو کرلي وو په هغه کې د دوی زمن شهیدان شول او د عید ورځې د خپلو بچیانو ته چې کوم دوی جامې کړې وې هغه جمعو ته په اوښ کې لمدې وې د خوندیو مندو د هغه اواز دپاره راغلي یو. تاسو ته پته ده هلته په بدر کې یو کس و چې 8 لوڼو نه بد د ده بچی پیدا شوی و او ډېر په ارمانونو یې لوی کوو. هغه په ماینز کې وغوښتو او هغه شهید شو. د هغه درد موږ راوړی دی د هغې پلار اوښکې موږ دلته راوړی دي د هغې بچو وینې آواز جوړېږو موږ او انشاءالله چې تر څو پورې د هغې بدل موږ نه وي اخیستی موږ به ناست وو که څوک انشاءالله دا ډاډګرنه موږ چاته نه ورکړو دا سرټیفیکیټ د څوک نه اخلي چې ته پاکستانی یې که نه موږ که د چا شک وي چې ته پاکستانی نه یې بیا به په ډاډه ووایي دا خو زموږ نه پنجابی هر وخت اخلي موږ به دا سرټیفیکټونه نه غواړو د یو بل نه. ټول دلته چې راغلي دي د پاکستان د آئین لاندې مطالبې کوي. ما ورته ماشاءالله هم سټډي کړې ده ما ورته د پاکستان آئین هم سټډي کړې ده. دا مطالبات د دواړو آئینونو لاندې زه ورته ثابتوم چې ته یې غلطه کوې ته بدماشي کوې ته غونډاګردي کوې دا بدماشي موږ نعرہ تکبیر نقیب تیرا پاک خون انقلاب لائے گا نقیب تیرا پاک خون نقیب تیرا پاک خون. یہ نعرہ غلط ہے کہ انقلاب لائے گا انقلاب تو آ چکا ہے لائے گا تو اور اس سیلاب کو اس انقلاب کو کوئی نہیں روک سکے گا اس جذبات کو کوئی نہیں روک سکے گا. انشاءاللہ جو بھی ہو وہ ادارے ہو کوئی بھی ہو جو بھی حربہ استعمال کرتے ہمارے صبر اور استقامت کے ہتھیار اتنے مضبوط ہیں کہ کوئی بھی کامیاب نہیں ہو سکے گا اور کوئی ناکام ہوگا. ہمارے مطالبات کامیاب ہوں گے ہمارے عزم مضبوط ہے. آپ لوگ باور رکھے اعتماد رکھے. او خبره مو کوله د ماینز خبره مو کوله زما یو استاد مهراب خان هغه چرته کلي کې روان و په بم والوتو او زه نن هم دته هلته به دعا او د ده پښتو چې کوم مونږ ورته وایو هغه ته نه یم ورغلی. قسم دې ما ویل د ده دوړې کټ چې به زما د سترګو په منځ کې کوم نو ما ته به ژوند خوند نه کړه د هغې وجې زه هغه ته نه ورغلم. دا معذورونو دا کټ چې د ګډونو هلته یو فوج جوړېږي یو لشکر جوړېږي هغه به بچ کوی انشاءالله.
او خبره مو کوله چې په خلکو باندې تشدد کیږي تاسو ته د غاڼه هیبت خل واقعیا یاد ده تاسو ته د لدا واقعیا یاد ده تاسو ته د سراره واقعیا یاد ده تاسو ته د حمزنی در پاخل دور واقعیا یاد ده تاسو ته د پاجور سواد او د نور واقعیا یاد دي هغه چې هېر نه کړئ په هغه چې اوښکې پراتې دي هلته وینې پراتې دي د هغې نه به پرده راپاسوئ هغه به ښکاره کوئ انشاءالله زه نور اوږد تقریر نه کوم بس زه سبا ته کوم زه انشاءالله زه تاسو ته نن خو نه خو سبا به یو داسې ډیفاینینګ تقریر کوم چې هغه د پښتنو د ټولو جړا یو مجموعه وي انشاءالله نن زه لږ ټیکم نه بیمار یم بیا به خبرې کوو دا یو شعر آخر وایم او یو خبره دلته صرف مسعودو خبره نشته ده دلته د وزیرو خبره نشته دلته ټول پښتانه دي دا پښتون جرګه ده که په دا باندې څوک زړه بدوي بدله یې کړي انشاءالله دا ټول پښتانه دي او یو دي دا شعر وایم د ټولو ځوانانو د طرفه وایم او بادار ته وایم او ظالم ته وایم سر رانا کټ کا اے ظالمه په تندي باندې مودا ولیکا سر رانا کټ کړه اے ظالمه په تندي باندې مودا ولیکا چې سر مې پرې کټ کړلو په دا چې سر ټیټي نه کړه ډېره شکریه ډېره مهرباني